پیسوں پہ دیا. تو یہ بتایا جائے کہ آپ نے جب اس کو زندہ سلامت پکڑا تھا اس کے بعد اس کی لاش کیسے آ گئی بغیر, کیونکہ پاکستان کا ایک قانون ہے, ایک آئین ہے, اس کے مطابق جو بھی کرنا تھا تو وہ آپ وہ راستہ اختیار کر لیتے, لیکن وہ بھی نہیں کیا گیا. اب چونکہ جو اب لڑکے کے جو وہ ہے کوئی بھی جو اس کا جو فیس بک پہ, جو میڈیا پہ, سوشل میڈیا پہ اس لڑکے کا پورا پروفائل کوئی چیک کر کے دیکھ لے, اس میں وہ لڑکا ایک ماڈل ہے, ایک ماڈلنگ کرتا ہے اور وہ وہاں پہ آ کر کپڑوں کا کاروبار کرتا ہے, اس کے دو بچے ہیں معصوم. ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ وہ کیسے دہشت گرد تھا اور کہاں پہ اس نے دہشت گردی کی اور کس کس چیز میں انوالو تھا, اس کا ہمیں جواب دے اور وہ ہمیں بتائے اور ثابت کر دے کہ یہ ہے. اور اگر یہ نہیں ہے تو ہم اس طریقے سے کسی صورت میں مطمئن نہیں ہیں جب تک انصاف نہیں ہوگا. اور ہم سپریم کورٹ سے, میں تو یہ درخواست کروں گا سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب سے کہ اس کا سو موٹو ایکشن لے اور پتہ کرے کہ آیا یہ واقعی دہشت گرد تھا یا اس کو صرف اس بنیاد پہ وہ کیا گیا ہے جو کہ راؤ انوار جو وہاں پہ سو کال جس کا ٹریک ریکارڈ ہے کہ جو لوگوں کو وہ مرواتا ہے مقابلوں میں, جیلی مقابلے میں, اور اس کا جو ٹریک ریکارڈ ہے اس کے بنیاد پہ ہم کہہ رہے ہیں. تو اس کے حوالے سے ہمارے سامنے کوئی کلیئر پکچر وہ نہیں دے رہے اور کوئی چیز نہیں ہے. اس کے لیے آج ہم نے یہ پروٹیسٹ کیا, اس کے لیے ہم آگے رحمل تیار کر رہے ہیں. ہمارے پورے جتنے بھی پاٹا کے نوجوان ہیں, جتنے بھی ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں, یوتھ ہیں, ہمارے پولیٹیشین ہیں, ہمارے تمام سیاسی جماعتیں آج سارے یہاں پہ آپ نے دیکھے اکٹھے ہوئے ہیں. انشاءاللہ اس پہ ہم نیکسٹ سٹیپ اٹھائیں گے. ہم شرمندہ ہے, شرمندہ نقیب تیرا قاتل زندہ ہے, ہم شرمندہ ہے, نقیب تیرا قاتل زندہ ہے, نقیب تیرا قاتل زندہ ہے, ہم شرمندہ ہے, نقیب تیرا خاندان سره یو چتی د پاره دل تراغلیم مزمت کو او هغه تداو عوام چې زه د هغه په هم کې شریک راو انوار دا اول ځل دا کار نه وکړ. هغه دا سې کارونه کوي او پښتانه ټارګټ کوي او د پښتنو خلاف بیا پیسې اخلي. او دا چې کوم د ریاستي یو نریټیو جوړ شوی دی چې هر پښتون دهشتګرد دی, نو د دې زه دنه کوم که د پښتون اسټرانګ او پښتانه هغه دي چې کوم په دې ټول جنګ کې وځپلې دي. د 70,000 خلکو مړه کړي دي, دا پښتانه دي زیات دي, د هغوی کورونه تباه شوي, د هغوی روزګار تباه شوی. نو دا وینا چې پښتون که پښتون اوس کراچۍ کې دی بې روزګاره یا در په در دی, نو د عین لاس شاته اوږد ریاست دا پالیسیان دي, د ریاست پالیسیانو په وجه د هغوی بېکوره شوي دي. او نن چې هغوی خپل بچو لپاره د دوه وختو دی د کراچۍ ته لاړ شي یا لاهور ته راړ شي یا اسلامآباد ته, نو هغوی باندې ازمکه تنګه دي او هغه پولیس په ایکسټرا جوډیشل سبقې مړ. نو زه دا ډیمانډ کوم چې راو انوار دې برطرف شي, د هغه خلاف د مرډر چارجز ولګي او یو جوډیشل انکوائری دې وشي. او زه دا هم وایم چې څو پورې نقیب الله ته انصاف ملاو نه شي تر هغې پورې به موږ میدان کې ولاړو. دا پښتنو خلاف یو سازش دی, اولې په دهشتګرد دی کې پرله کورونه تباه کړي, اوس یو نوی سازش روان دی او د پښتنو پوهه ځوانان چارټر کیږي. نو دا د ریاست چې کوم فیلیر دی, زه ریاست ته امت ته دا خبره کوم چې موږ دومره په موږ زیر واچوئ, موږ لا اوس د آئینی خبرې کوئ, خو که دا سلسله جاری ہے نو نور وینې موږ بالکل نه برداشت کوو خپل حل. پښتنو ته مې دا میسج دی چې یو ځای شئ.